وی دزله خوشحالی نشته نه قرار پرنګینو کې دزله خوشحالی نشته نه قرار پرنګینو کې خپل ځان را باندې بوچی د بازار پرنګینو کې مننه جی وی دا تور او شنه لوګی چې ورتخکاری د بارودو دا تور او شنه لوګی چې ورتخکاری د بارودو یریږي می اوس قام ګوره د خار پرنګینو کې او د 100 پیسو امداد سره د غټ خلکو مخونه د 100 پیسو امداد سره د غټ خلکو مخونه تصویر سبا ګوره د اخبار پرنګینو کې غزل دی وی مونږ به تر کمه د امید پرون سبا تیر باسي مونږ به تر کمه د امید پرون سبا تیر باسي دغه چارواکي مت ګوره په بیا بیا تیر باسي او اسات سے وی اغي بچول تر سپوږمۍ پورې چکر ورکړې هغوی بچول تر سپوږمۍ پورې چکر ورکړې دلته پته شو د لاسو بچی زما تیر باسي زمون په برخه خو بستش محرومې دي مودام زمون په برخه خو بستش محرومې دي مودام د حق ته پوس باندې غټوله پښتونخوا تیر باسي مهرباني جی وی زمون په برخه خو بستش محرومې دي مودام د حق ته پوس باندې غټوله پښتونخوا تیر باسي او نن چې زما پس وزیدو باندې خاموشه دي ټول نن چې زما پس وزیدو باندې خاموشه دي ټول هم دغه خلق مونږ د امن په بقا تیر باسي او صدر صاحب درې وی د حقیقت د ازادۍ لپاره ویني توی دي د حقیقت د ازادۍ لپاره ویني توی دي زمانہ پویا قام نن دلته په ګډا تیر باسي او یشو قدری ایوب نن دي د باور خلک دا یشو قدری ایوب نن دي د باور خلک دا پزړی دي تور مونږ د تسپو په دې ټقا تیر باسي او صدر صاحب اجازه بلم شریف کوژونه لري راغلو شي نو زه چې دی دنیا کې یو داسې دنیا جوړه کو زه چې دی دنیا کې یو داسې دنیا جوړه کو ټک ټک نفرت نه به هیڅ چې صفا جوړه کو او دلته څوک انسان ته د انسان په نظر نه ګوري دلته څوک انسان ته د انسان په نظر نه ګوري زه چې د خپل ژوندونه مینه وفا جوړه کو او مینه به مسلک کو په هر خوا به مینه وشیندو مینه به مسلک کړو په هر خوا به مینه وشیندو زه چې د نفرت دغه تیارو نه رڼا جوړه کو مننه جی او بیا مې په وطن کې نن د وینو بازار ګرم دی بیا مې په وطن کې نن د وینو بازار ګرم دی زه چې یو چغه شو د امن فضا جوړه کو او هر ځای کې ولاړ چې د رسمونو صلیبونه دي هر ځای کې ولاړ چې د رسمونو صلیبونه دي زه چې دغه مات کړو هر طرف ته ښکلا جوړه کو او تل چې را کوي دا د بیگانه د سبا واده تل چې را کوي دا د بیگانه د سبا واده زه چې د یو چا دغه بیگانه سبا جوړه کو او جوړ بشي ایوب په دمینه رنزوران زلونه جوړ بشي ایوب په دمینه رنزوران زلونه زه چې په حکمت دوی له زمینه دوا جوړه کو او یو مختب داسې پریشانی به مو ایوب لا ترکمه وي داسې پریشانی به مو ایوب لا ترکمه وي زه چې هر خوله باندې یو خوله مسکا جوړه کو ډیر مننه.